خایسته انتخاب د ملګرو کړی دی چې هغې ته مونږ د نبی علیه الصلاة والسلام صحابه وایو. صحابه کرام دا په دینی حلقاتو کې اولنۍ کړی ده چې مونږ او تاسو ته دا دین را رسولی دی. دا دین په سند باندې ولاړ دین دی چې د دې په سر کې د نبی علیه الصلاة والسلام خواږه ملګري صحابه کرام رضی الله عنهم و ارضاهم هغوی واقع دي. او دا د الله رب العالمین اختیار دی او خوښه ده چې چا له فضیلت ورکوي. الله رب العالمین په میاشتو کې رمضان میاشت له فضیلت ورکړی دی، په ورځو کې د جمعې ورځ له فضیلت ورکړی دی، د عرفې ورځ له فضیلت ورکړی دی، په شپو کې ليلة القدر په کومه شپه چې قرآن کریم نازل شوی دی هغې له قدر ورکړی دی الله رب العالمین، په انسانانو کې انبیاء علیهم الصلاة والسلام له فضیلت ورکړی دی، او هغې پسې په دویمه درجه کې هغه د صحابه کرامو فضیلت دی، هغه که د هر نبی صحابه وي. خو په دغه صحابو کې بیا د نبی علیه الصلاة والسلام صحابه د ټولو انبیاء کرامو صحابو نه غوره دي، لکه څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم غوره دی داسې د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام د بل نبی په صحابو باندې غوره دي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي خیر الناس قرنی، په خلکو کې بهترین خلک او د غوره درجې والا د فضل او احسان او د خیر والا خلک هغه زما د ساده خلک دي، زما د پیړۍ خلک چې هغه صحابه کرام دي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، بیا هغه څوک چې هغوی پسې چې هغه تابعین دي، ځکه هغوی د صحابه کرامو په مدرسه کې روزل شوی خلک دی، او بیا هغه خلک چې هغوی د تابعینو په مدرسه کې روزل شوي دي چې هغې ته اتباع التابعین وایي. دارنګه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د صحابه کرامو په باره کې چې دا ډېر غوره خلک دي، دو په بدو مه یادوئ. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تسبوا اصحابي، زما صحابه کرامو ته کنزل مه کوئ، هغې ته بدرد مه وایوئ. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما صحابه کرامو ته بدرد مه وایوئ، هغې ته کنزل مه کوئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم خوري فوالذي نفسي بيده لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه، زما دې په الله قسمي، زما دې په هغه ذات قسمي چې زما ساده هغه په لاس کې ده، که چېرته یو کس د احد د غرو عمره سره زر د الله رب العالمین په لار کې نفقه کې خیرات کې قربان کې د صحابه کرامو پاو خیرات یا نیم پاو ته نه رسیږي، یا سیر خیرات نیم سیر ته نه رسیږي، مد دې ته نه رسیږي. او د هغې وجه دا ده، یو خو هغې خلکو اخلاص هغه د نورو خلکو د اخلاص سره فرق لري، بل هغوی ډایرک او برای راست د نبی صلی الله علیه وسلم کومک کړی دی چې هغه اوس دې وخت کې نشته، ځکه نبی صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی، نو هغوی د نبی صلی الله علیه وسلم په دفاع کې دا مال لګولی و. او اوس چې نبی صلی الله علیه وسلم نشته دی، نو صحیح ده چې د دین اسلام په دفاع کې دا مال لګیږي، خو هغه افضلیت هغه نشي حاصلېدی کوم چې د نبی صلی الله علیه وسلم په وخت کې حاصلېده. هغوی خلکو کې اخلاص و. د احد غر چې دی دا په مدینه کې ډېر غټ غر دی، تقریبا 2 کیلومتره نه زیات د هغې اوږدوالی دی، 2 کیلومتره نه. دا یوازینی غټ غر دی په مدینه منوره کې چې د بل کوم غر سره حدود نه لري، ځکه ورته احد وایي. احد معنی یو، نو دا یو غر دی شرق ته غرب ته شمال ته جنوب ته بل کوم غر سره لګېدلی غر نه دی، ځان ته غر دی یوازې، نو ځکه ورته احد وایي. او دا غټ غر دی په مدینه منوره کې نبی صلی الله علیه وسلم به چې د کوم شي اجر ډېر غټ اجر به بیانوه، د احد سره به د هغې مثال ورکوو. دارنګه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د صحابه کرامو په باره کې چې چا پسې بد وویل هغه لعنتي دی. امام طبراني رحمت الله علیه د نبی صلی الله علیه وسلم د حدیث نقل کړی دی، او امام الباني هغه صحیح کړی دی، فرمایي من سب اصحابي فعليه لعنت الله والملائکه والناس اجمعين، چا چې زما صحابه کرامو ته بد رد وویل هغې په سپکه یاد کړو، په هغوی باندې د الله او د فرشتو او د ټولو مخلوق لعنت دی. لعنت معنی د الله رب العالمین د رحمت نه لرېوالی.
دا د حرام نه ډیر اوچته درجه ده، سخته درجه ده، ځکه حرام کې خو یو سړی تعویل کولی شي چې دا به مکروه تنزیهی دی او دا داسې حرام دی او دا یو تعویل، لعنت کې تعویل نه کیږي. نو دا هغه د حرمت د درجې نه نور هم پسې سخترینه درجه ده چې یو سړی یو کار مرتکب شي او هغه پرې لعنتی شي. الله رب العالمین فرمایي: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. وتوي يا پیغمبر چې ټول نیک سنا صفاتونه الله لره دي. وسلام على عباده الذين اصطفى، او سلام د الله دې په هغه چا باندې چې هغه غوره مخلوق دی. عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دین مراد د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه دي، دا صحابه کرام دي. او دغه وجه دا ده چې دغه انتخاب د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په قول کې د الله رب العالمین د طرفنا شوی دی صحابه کرام انتخاب. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي: ان الله نظر في قلوب العباد. الله رب العالمین د دې بندگانو زړونو ته وکتل. فراى قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاه لرسالته، فاصطفاه لنفسه وابتعثه برسالته. الله رب العالمین د دې خلکو زړونو ته وکتل، د محمد صلى الله عليه وسلم زړه ډېر پاکو، نو هغه د خپل رسالت لپاره انتخاب کړ. ثم نظر في قلوب العباد، بیا یې د بندگانو زړونو ته وکتل. فرأى قلوب أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فاصطفاهم لصحبة نبيه وجعلهم وزراء نبيه. أغوي دخبل نبي صلى الله عليه وسلم صحبة تبارا انتخاب كلا، أو دخبل نبي وزيران وكومكين وقرزوال. داد الله رب العالمين انتخاب ده سوك چه بده كتعان كي ده بس بدردوي ده بس سبك سپوروي. داد الله رب العالمين پا انتخاب كتعان ده، او څوک چې د الله رب العالمین په انتخاب کې تعان کړي مسلمان نه دی. د دې وجې نه ابو زرعه الرازي رحمه الله فرمایي د هغې خلکو په باره کې چې هغوی صحابه کرام هغوی ته مرتد وایي، هغوی پسې بدرد وایي، هغوی پسې سپک سپورې وایي، چې دا زنادقه دي، دا زندقان دي. ځکه زندقان دي چې کله د یو چا په ملګري کې تعان کوي، هغې معنا دا ده چې سړی په خپله غلط سړی و، ځکه دوستي د غلطو خلکو سره وه. که چېرته دا ښه سړی وي نو ملګري به هم ښه وي. نو ځکه امام ابو زرعه الرازي رحمه الله فرمایي چې دا زنادقه دي. عبد الله بن مبارك رحمه الله هغې نه یو چا ته پوس وکړو، وې معاويه رضي الله عنه ډېر غوره دی که دا عمر بن عبد العزيز رحمه الله. نو هغه ورته وویله، وایي هغه ګرد او خاوري چې د معاويه رضي الله عنه په پوزه کې د نبي صلی الله عليه وسلم سره هغه ګرځي او هغه لګېدلي دي، هغه د عمر بن عبد العزيز نه غوره دي. نو پاتې خو هغه لکه تراب فی من خری معاویه رضی الله عنه خیر من عمر ابن عبدالعزیز. هغه خاوره او هغه دوړه چې د هغې په پوزه کې ده، هغه د نبی صلی الله علیه وسلم سره قدمونه اغوستي دي، دې وجې نه د هغه د پوزه ګردالوده شوې ده. هغه غوره ده. نو هغه خو بل شان شخصیت دی، د هغه صبر، د هغه تحمل، د هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د دین نه دفاع، د قرآن کریم لیکل، دا مسلمان او ماماو. هغې باره کې انشاءالله مستقل درس به وي. امام طحاوي رحمة الله